اے یو مزدور پلار نن چې څنګ خپل کور ته راغی، زر پسې زوی راغی، ورته صدا سي ویل، بابا کدا زلې زه په خپل جماعت کې پاس شم؟ چې څنګ نور څه ویل، پلار یې په خوله لاس کې خو چې نور څه ونه وایې. بچی حیرانه شانتې پریشانه شانتې ترې پوښتنه وکړه چې بابا څه چل وشو چې داسې عبت واغستې؟ بابا خاموش او خو د خپل زوی ضد له وجې ورته قصه شروع کړه. زړه کې مې زور نشته، بس اوس مې نور نشته، زموږ خپل کور نشته، ستا نه بل ها مشر و خو اوس دې رور نشته. زویا ستا مشر رور و، بل ها ذهن ماشوم و، زه په هغه مین وم، هغه په ما مین و چې د نهم امتحان ستا مشر رور ورکوو. ما ته یې داسې وویل، زما ګل باباجي، زما خپل باباجي، زه به نهم پاس کوم خو ته یو کار به کوې، والله انکار به نه کوې، راته اظهار به کوې چې زه نهم پاس کوم، ما موټر سایکل به راله، ګرانه بابا ته اخلې. ما ورته ښه وکړله د دې غرض دپاره چې ښه نمبرې واخلې. ما ته دې مور وویل که اوس دې نه کېږي نو، ما ته دې مور وویل که اوس دې نه کېږي نو، یا په کشتونو باندې یا په قرضونو باندې موټر سایکل راواخلې چې دی سبق ووایي، دی به افسر جوړ شي. زما ښایسته ګلاله خفګان له مه ورکوه. د زړه مې نه منله خو بس د کور ووتم، کلي نه ښار ته لاړم. ما په کشتونو باندې موټر سایکل راواغېست، قرضونو سم راګیر کړم، مسافرۍ له لاړم، مزدورۍ له لاړم، باقي پرې سوچ په کار دی، څنګه زندګۍ له لاړم. وخت مې ډېر کم شوی و مسافرۍ کې، زما چې ناڅاپي د کلي راته چا زنګ ووهو، سم دسته داسې ووی ستا ګلالۍ بچی خو د کلي پوخ روډ باندې غټې ټریلې وهلې. خو بیا هم زړه له دې صبر ورکا، الله به هر څه سم کړي. خو که ته راتلی شې راشه، حالات لږ ډېر ښه دي. ما خپل قرضونه هیر کړل، زر مې د کلي په لورې خپله مخه وکړه چې خپل وطن ته راغلم. په لار کې غلی راته یو دو ملګرو ووی، زړه دې د خپل بچي نه ملګري صبر که نور، مونږ د لاسې دپاره تا ته وی ستا د بچي چې حالات لږ ډېر ښه دي، ته خو راورسېدې، خو ستا د ګل ګل بچی نن درېیمه ورځ ده چې هدیره کې پروت دی. زرې زرې زمیره، بسمې بسمې زمیره، زرې زرې زمیره، بسمې بسمې زمیره، قیمې قیمې زمیره، د دغه روډ نه مونږه په خپلو لاسو باندې. نور قصه پرېږده وه، خو که موټر سایکل غواړې ته په ښې نمبرو باندې، نو زما ګل بچیه، زما بلبل بچیه، ته نور تعلیم مه کوه، ته نور سبق مه وایه، زما ستا ژوند په کار دی، ستا په ما زړه نه سوځي، خو ته زما بچی، زه لا په زړه سوری یم. ای نور مې مه دردوه، یا ښې نمبرې مه اخله، یا موټر سایکل مه غواړه، یا موټر سایکل مه غواړه.